بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به مونږه د 10th کلاس د کوارډینیشن اینڈ کنټرول چپټر چې د هغې کومه حصه کیمیکل کوارډینیشن مونږ شروع کړې ده او په کیمیکل کوارډینیشن کې پیچوټري ګلینډ ویلو مونږه، د پیچوټري نه بعد تایراید ګلینډ مونږ ویلو او نن به مونږه پنکریاس وایو. پنکریاس په اصل کې څه شی دی؟ پنکریاس چې کوم دی دا زمونږ سره هیټیروکراین ګلینډ دی. ګوره هیټیروکراین ګلینډ مطلب دا دی چې په دوی کې اکزوکراین ګلینډز هم موجود دي او انډوکراین ګلینډز پکې هم موجود دي. په پریویس لیکچر کې کوم چې مونږه د پیچوټري ګلینډ کړو په هغې کې مونږ دا ویلي چې یاره ګلینډ زمونږ سره دوه قسمه یا خو هغه ګلینډز دي چې هغه خپل سیکریشن یو ډکټ له ورکوي او هغه ډکټ چې کوم دی هغه بیا خپل ټارګټ سیل ته دغه کم کیمیکل چې دی ریلیز کړ د هغه ډکټ په ترو باندې دی خپل ټارګټ سیل ته ځان رسوي. نو دغه خو زمونږ سره اکزوکراین ګلینډ شو. کوم چې انډوکراین ګلینډ دی خپل کیمیکل ډایرکټ بلډ له ورکوي او د په بلډ کې په ټول باډي پارټس کې خورېږي، خو دی چې کله خپل ټارګټ سیل ته ورسي نو دی هغه ټارګټ سیل ته بیا د هغه سره چې کوم دی میلاویږي او د هغه نه کار اخلي. نو دغه زمونږ سره انډوکراین شو. نو انډوکراین او اکزوکراین که فرض که دا دواړه فنکشن په یو پارټ کې موجود دي، په یو آرګن کې موجود دي، نو هغه آرګن یا هغه ګلینډ ته چې کوم دی مونږه هیټیروکراین ګلینډ وایو. نو دغه شانتي پنکریاس چې کوم دی زمونږ سره دا هیټیروکراین ګلینډ دی. دې پنکریاس ته تاسو وګورئ کوم چې دا بلو کلر ما ډرا کړی دی، دا بلو کلر چې کوم دی دا زمونږ سره پنکریاس دی. اصل کې د دې خپل کلر چې کوم دی هغه پنکش دی. صحیح ده؟ دا به مونږ اوس مخکې وایو. خو دا د بلو کلر چې کوم ما ایستی دی نو دا زمونږ سره پنکریاس دی. دا پنکریاس چې کوم دی د دې سټمک نه ښکته پروت دی، دلته ورسره دا لیور هم پروت دی. صحیح ده که نه؟ نو لیور د څه مقصد دپاره دی؟ د دې نه چې کوم دی مطلب ګال بلیډر دی د هغې نه بایل راځي، د پنکریاس ته راننوځي او د دې پنکریاس کې د هغې دپاره سپیشل لاره ده، مطلب کوم چې زموږ سره کامن بایل ډکټ دی هغه راځي دلته کې او هغه بیا د دې پنکریاس د دې اکزوکراین چې کوم زموږ سره فنکشن دی نو هغې سره بیا چې کوم دی میلاویږي او دې ډوډ نم تر دې سټمک نه چې کوم دا ډوډ نم راغلی د سمال انټسټن دا اولنی حصه چې کوم ده نو په دې کې خپل سیکریشن کوي. خو بهرحال مونږ چونکې د هغې سر نه کوو په ډایجیشن کې مونږ ډسکس کوو. دلته کې چې کوم دی مونږ وایو چې د پنکریاس چې کوم دی په دې کې زموږ سره یو خو دا ډکټ تللی دی دا لارې، نو دا ډکټ چې کوم دی دا زموږ سره د اکزوکراین فنکشن چې کوم دی د هغې دپاره پکې مونږ ډرا کړي دي او دا د دې سره سره په دې کې دننه بلډ ویسلز هم موجود دي په دې پنکریاس کې چې هغې خواته بیا زموږ سره سیلز راوځای شوي دي او هغه سیلز چې کوم دي هغه زموږ سره انډوکراین سیلز دي. مطلب هغه ټیشو چې کوم جوړ شوی دی آیسلیټس جوړ شوي دي هغه انډوکراین فنکشن کوي او هغه انډوکراین فنکشن خپل سیکریشن ډایرکټ بلډ له ورکوي. د دې پنکریاس زموږ سره درې حصې دي چې یو ته مونږ هیډ وایو کوم چې دا غټ دی، بیا منځ دی ته مونږ باډي وایو او دې لاست حصې ته بیا مونږ ټیل وایو. د دې ټیل سره بیا خواته زموږ سره سپلین پروت دی. بهرحال راځو اوس مونږ د دې انفارمیشن طرف ته. نو یاد وساتئ چې په ابډامینل کیویټي کې مطلب یو چیسټ کیویټي ده بله ابډامینل کیویټي ده، نو دی به د چیسټ کیویټي نه ښکته چې کوم د ابډامینل کیویټي ده په هغې کې به موجود وي او بیلو سټمک د سټمک نه به ښکته پروت وي. د دې کلر به لایټ ټین یا پینکش غونته هلکه غونته ګلابي غونته د دې کلر به وي. بل د دې که فرض که لینت وګورئ د دې چې لینت دی نو د 12 نه واخله د 15 سنټي میټر پورې، د دې ځای نه واخله د دې ځای پورې د ده د لینت چې کوم دی د 12 نه واخله د 15 سنټي میټر پورې دی. بله خبره ده د که مونږ ماس ګورو ویټ ګورو نو 60 ګرام چې کوم دی د ماس دی او دا مونږه ایز مطلب جنرل یو مونږه ایوریج د دې چې کوم دی ماس اخلو چې 60 ګرام دی. که فرض که څوک تپوس کړي چې د ایوریج ماس څومره دی نو 60 ګرام دی. خو که فرض کوئ چې یاره په میل کې څومره دی په فیمیل کې څومره دی نو بیا به لږ شانتې ډفرنټ وایو. په میل کې تقریبا 70 ګرام او په فیمیل کې 66 ګرام دی. صحیح ده؟ ښه د دې بیا زموږ سره نیچر څه شی دی؟ د دې نیچر چې دی د هیټیروکراین ګلینډ دی، مطلب په دوی کې انډوکراین او اکزوکراین دواړه ګلینډز موجود دي، دې دواړه فنکشن کوي. صحیح ده؟ ځکه دی ته هیټیروکراین ګلینډز ویلی کېږي، ګلینډ ویلی کېږي. اوس راځو مونږ د ده چې کوم دی انډوکراین او اکزوکراین فنکشن طرف ته. نو ګوره لکه دلته کې چونکې د نننی زموږ چې کوم ټاپک دی دا خو د انډوکراین فنکشن سره ریلیټډ دی، خو اکزوکراین ورسره لږ شانتې وایو ځکه چې د دو میجر کار چې کوم دی هغه اکزوکراین دی. صحیح ده؟ په دې کې زیات سیلز چې کوم موجود دي، زیات ماس د پنکریاس چې کوم دی هغه چونکې زموږ سره دغه اکزوکراین فنکشن دپاره چې کوم سیلز دی او کوم سټرکچر جوړ شوي دی هغې نیولی دی نو هسې لږ شانتې د هغې ډیټیل دله زه در کومه.
تاسو وګورئ د 80 to 90% of the total mass of the pancreas د 80 نه واخله د 90% پورې ماس چې دی هغه ټول زموږ سره SNR cells دی او ډکټس دي. SNR cells څه دي؟ SNR cells زموږ سره د 20 نه واخله د 40 پورې cells راجمع شي او هغه یو structure جوړ کړي چې هغې ته SNS وایي او د دغې SNS کار دی چې دا digestive enzyme جوړوي او دا ډکټ له ورکوي بیا ډوډنم ته راوړي دا د اکزوکراین فنکشن دی. لکه تاسو دې ته اوس وګورئ دا ډکټ دی، دا ډکټ زموږ سره داسې تللی دی برانچز کې. نو تاسو دې سټرکچر ته وګورئ دا زموږ سره فرض که دا پنکریاټک ډکټ شو دا بلو کلر چې کوم دی د دې سره خواته تاسو وګورئ د 20 نه واخله 40 پورې تقریبا ما خو کم ایستل دي خو د 20 نه واخله 40 پورې سیلز راجمع شي او هغه سیلز چې کوم دی خپل کیمیکل جوړي او هغه کیمیکل چې کوم دی ډایجسټیو انزایم دی او هغه ډایرکټ دی ډکټ ته راوړي. کله چې د ډکټ ته هغه ډایجسټیو انزایم رادن نشي نو هغه ډکټ چې کوم دی هغه ډایجسټیو انزایم بیا د دې پارټ ته د ډوډنم دې حصې ته چې کوم دی راوړي د ډایجیشن لپاره. نو دا د دوه سره د دې چې کوم دی لکه یو ماده ایستلی داسې ډېر شی زموږ سره SNS دی او SNS د 20 نه واخله د 40 پورې سیلز چې راجمع شي SNR سیلز نو هغوی یو سټرکچر جوړوي چې هغې ته SNS وایي. دغه SNS ډایجسټیو انزایم جوړوي د ډکټ ته یې راوړي او دا ډکټ بیا فردر دې حصې ته راوړي د ډوډنم کوم چې د سټمک نه راغلی د بلیک کلر چې کوم دا ډرا کړی دی ما د سټمک دی. ټیک شو. نو دغه خو د دو اکزوکراین فنکشن دی. ټیک شو. دا خو موږ د دو اکزوکراین فنکشن وایي چې دا سیکریټ ډایجسټیو انزایم صحیح ده. نو د دې دومره ډیټیل پوره و. اوس موږ راځو خپل انډوکراین نیچر طرف ته. نو چې کله انډوکراین نیچر وایو نو دلته کې زموږ سره ډېر شی سیلز په مختلف حصو کې راجمع شوي دي داسې ډېر شی سیلز رایوځای شوي دي چې هغې ته بیا مونږ لکه څه ورته وایو آیسلیټس ورته وایو آیسلیټ آف لینګرهان ورته وایو مونږ او هغه کنیکټډ دي د بلډ ویسل سره. لکه تاسو وګورئ دا ریډ کلر دا بلډ ویسل دی او د دې سره دا آیسلیټ کنیکټ دی. تاسو وګورئ دا زموږ سره آیسلیټ آف لینګرهان دی چې په دې کې 4 قسمه سیلز دي او 4 قسمه کیمیکل ریلیز کوي. خو دی چې خپل کیمیکل کم جوړ کی نو دی هغه کیمیکل ډایرکټلی سیکریټ کوي په دې بلډ کې صحیح ده په دې بلډ کې سیکریټ کوي په دې او دا بلډ ویسلز چې کوم دي دا بیا زموږ سره انټر شي سرکولیټري سیستم ته او سرکولیټري سیستم چې کوم دی دغه بلډ بیا کیری کوي مختلف پارټس ته د باډي او په مختلف پارټس کې چې کوم د دې کیمیکل لپاره ریسپټرز دي په کم سیلز باندې موجود دي هغه د دې ټارګټ سیلز دي نو دې الته لاړ شو الته خپل فنکشن کوي. ټیک شو. خو شاملېږي په بلډ کې ځکه ورته مونږ انډوکراین سیل ورته وایو مونږ ته انډوکراین ګلینډ ورته وایو مونږ چونکې دی خپل سیکریشن په څه کې کوي په بلډ کې کوي. بله خبره ده په دې کې 4 قسمه سیلز دي زمونږ د کوم چې د 10th کلاس لیکچر دی په هغې کې مونږ 2 وایو خو بهرحال هسې نیمز سره ما لیکل دي چې یو الفا دی بیټا دی ډلټا او ګیما 4 قسمه سیلز دي. الفا چې کوم دی ګلوکاګان ریلیز کوي بیټا انسولین ریلیز کوي ډلټا سومیټوسټیټین ریلیز کوي او دغه شانتي چې کوم دی ګیما پالی پیپټایډز ریلیز کوي. بهرحال ډلټا او ګیما سره زموږ څه کار نشته دی په دې لیکچر کې او په دې لیکچر کې مونږ صرف د الفا او د بیټا خبره کوو چې کوم زموږ سره ګلوکاګان او انسولین ریلیز کوي. راځو اوس مونږ د دې انډوکراین نیچر ته نو ګوره یاد ساتئ چې 2% پنکریاټک ماس د دې پنکریاس چې څومره ماس دی د دې 2% حصه صرف او صرف د انډوکراین فنکشن نیول ده. کوم چې د انډوکراین فنکشن لپاره سیلز دی الفا بیټا ډلټا هغه زموږ سره څه جوړ کړي دي آیسلیټ آف لینګرهانز جوړ کړي دي. نو دغه آیسلیټس چې کوم دي نو دا چې زموږ سره څومره هم په دې ځای کې په دې پنکریاس کې موجود دي نو که دا ټول راجمع کړي نو د پنکریاس ټوټل 2% ماس چې کوم دی صرف دی نیولی ډېر کمه حصه یې نیولې ده. دې کې زموږ سره نیسټ سیلز دي دا سیلز دي دا سیلز دي ته موږ نیسټ سیلز وایو دا نیسټ سیلز په شریکه باندې راغونډ شوي دي نو دی یو آیسلیټ جوړ کړی او هغه آیسلیټ ته موږ څه وایو آیسلیټ آف لینګرهانز ورته وایو. ها په دې کې مونږ الفا بیټا ویلې دي. بیټا انسولین ریلیز کوي الفا ګلوکاګان ریلیز کوي. اول مونږ د انسولین فنکشن وایو. انسولین څه شی دی چې کله په بلډ کې د ګلوکوز لیول های شي مطلب تا خوراکو کو په خوراک کې چې کوم دی هغه ګلوکوز چې دی کوم چې کاربوهایډریټس تا خوړلی دي هغه ګلوکوز ته کنورټ شو هغه ګلوکوز چې کوم دی هغه ستا په انټسټن کې چې کوم دی کله هغې ټریول کو نو د هغې نه چې کوم دی بلډ ویسلز هغه ابزارب کړلو نو په بلډ کې د ګلوکوز لیول های شو چونکې اول خو په خوراک کې د خوراک نه چرته راغی ستا بلډ ته راغی نو چې بلډ ته کله ګلوکوز انټر شو نو په بلډ کې د ګلوکوز لیول های شو. چې د ګلوکوز لیول کله په بلډ کې زموږ سره های شو نو بیا به زموږ سره ریلیز کیږي انسولین. اوس انسولین زموږ سره څه چل کوي دغه بلډ ګلوکوز لیول ډاون کوي. دی به چل کوي د فنکشن څه دی چې دی به دغه بلډ ګلوکوز لیول ډاون کوي
نو څنګه ډاون کوي؟ د اصل کې کار دا دی چې انکریز اپټیک اف ګلوکوز بای د سیل. ګوره که فرض کا په د بلډ ویسل کې په بلډ کې زموږ سره د ګلوکوز لیول های دی، د هغې موږ ته څه فایده نشته دی. دا موږ ته فایده به اله راکوي چې دغه ګلوکوز زموږ سیلز ته انټر شي. ولې؟ ګلوکوز میټابالیزم به په سیل کې کیږي، د هغې نه به انرژي په سیل کې جوړیږي. نو که په بلډ کې د ګلوکوز لیول های شي نو ما ته به کمزوري محسوسیږي، اله به ما ته طاقت چې کوم دی راکوي چې کله دا زما سیلز ته انټر شي، او سیل ته به دی په هغه صورت کې انټر کیږي چې کله انسولین ریلیز شي. صحیح ده؟ نو د انسولین نه بغیر چې دی نو دغه ګلوکوز سیلز ته نه ځي. ټیک شو؟ نو انسولین څه چل کوي؟ په بلډ کې د ګلوکوز لیول ډاون کی. څنګه ډاون کی؟ سیلز ته دننه کی. مطلب دا د ستانه چار چاپیره خوراک پروت دی، خو ته بیا هم وږې. وجه څه ده؟ او لوږه به اله ختمیږي چې ته کله دغه خوراک وخورې. که ستانه چاپیره ډېر شی پروت دی، خو په دې کنډیشن کې څوک دا نشي ویلی چې یاره دی دا خوراک چې کوم دی دی به مړی. نو مړی به اله چې کله دی وخوري، نو که په بلډ کې زموږ سره د ګلوکوز لیول ډېر زیات های دی، که هر څومره دی، صحیح ده که نه؟ د هغې ما ته فایده نشته دی. فایده یې اله ده چې دغه ګلوکوز زما سیلز ته انټر شي، او زما سیلز چې کوم دی د هغه ګلوکوز میټابالیزم وکړي، نو ماله به انرژي راکړي، او زما باډي له به هیټ هم ورکړي. ځکه چې کله ګلوکوز بریک ډاون کیږي نو هیټ پیدا کیږي، واټر پیدا کیږي، کاربن ډای اکساید پیدا کیږي، او انرژي پیدا کیږي. نو انرژي اله پیدا کیږي چې دا ګلوکوز سیل ته انټر شي. ټیک شو؟ ریسپایریشن تاسو په 9th کلاس کې چې کوم دی تاسو ډسکس کړی دی چې څنګه ګلوکوز بریک ډاون کیږي، ایروبیک ریسپایریشن او ان ایروبیک ریسپایریشن تاسو مخکې ویلې دی. ښه، نو کله چې زموږ سره په بلډ کې د ګلوکوز لیول های شو، نو بیا به دی څه چل کوي؟ دی به د بلډ ګلوکوز لیول ډاون کوي، دی به راځي، دی به سیلز چې کوم دی د هغې ته به د ګلوکوز انټیک پروموټ کوي. نو ګلوکوز به سیل ته دننه شي او سیل ته به انرژي میلاو شي. نو او بله خبره ده چې یو طرف ته خو سیل ته انرژي میلاو شو، دی سیل ته هم انټر شو، خو که فرض که مونږ زیات شوګر انټیک کړي، زموږ په بلډ کې د ګلوکوز لیول ډېر زیات های دی، نو چې کم ګلوکوز بیا پاتې شو زموږ سره په باډي کې، مطلب په بلډ کې پاتې شو، نو دی به هغه چې کم دی ضایع کوي به نه، بلکې هغه ګلوکوز به څه چل کوي؟ د هغې به یو پروسس کوي چې هغې ته وایي ګلایکوجنیسس. مطلب دغه ګلوکوز به چې دی دا به کنورټ کوي ګلایکوجن ته، او په لیور کې به سټور کوي. نو دغه بیا زموږ سره لیور ته به راځي ایکسټرا ګلوکوز چې کوم دی، ایکسټرا ګلوکوز چې کوم دی، کوم چې په بلډ کې دی، نو به راځي او دلته به ان د فارم اف ګلایکوجن دا به څه کېږي؟ سټور کېږي. به دی به د فیوچر دپاره سټور کېږي. که فرض که ته وږی شي نو دا به بیا چې کوم دی واپس ګلوکوز ته کنورټ کېږي او تاله به انرژي درکوي. نو دی سټور شي، د دې سټوریشن کېږي زموږ سره په لیور کې د را روان دغه دپاره چې یاره که فرض که ته خوراک ونه کړې، لکه فرض که فار اګزامپل خلکو روژه نیولي، نو چې اوس تا روژه نیولې ده او مطلب تا یو ټایم خوراک ونه کړو، نو خلکو ته لوږه محسوس شي، نو دی بیا دغه ګلایکوجن چې کوم دی دا کنورټ کوي او تاله د انرژي دپاره درکوي دغه ګلوکوز کوم چې تا سټور کړي. ټیک شو؟ ښه، نو دا زموږ سره د چا کارو؟ د انسولین کارو. د دې که فرض که زموږ سره لیس سیکریشن وشي، د انسولین سیکریشن لیس وشي، نو بیا به رایز ګلوکوز لیول. ګوره که انسولین کم ریلیز کېږي نو په بلډ کې به د ګلوکوز لیول چې کوم دی دا به های. ټیک شو؟ هایپر ګلایسیمیا ورته وایي. ګوره دا ټکې تاسو ډیوایډ کړئ. هایپر مین الیویټډ انکریزډ یا های، ګلایکو مین شوګر، ایمیا مین بلډ. نو په بلډ کې د شوګر لیول انکریز کېدو ته هایپر ګلایسیمیا وایي. نو که فرض کړو د سیکریشن لیس کېدو نو بیا به زموږ سره په بلډ کې د ګلوکوز لیول های کېږي. ټیک شو؟ ښه، راځو اوس مونږه څه ته؟ ګلوکاګان طرف ته راځو، کم چې زموږ سره د الفا سیل نه ریلیز کېږي. اوس ګوره د ګلوکاګان څه شی دی؟ نو کنورټ ګلایکوجن انټو ګلوکوز. که فرض که ما تاسو ته وختي خبر وکړله چې یاره یو انسان دی هغه روژه نیولې ده یا چې کوم دی خوراک یې نه دی کړی، وږی شوی دی، نو چې کله دی وږی شي نو په دغه ټایم کې دی ډېر زیات لکه کوشش کوي چې ما څه وخوړلی، خو که فرض که دی خوراک ونه کړي نو زموږ سره چې کله بیا ګلوکاګان ریلیز شي په دغه کنډیشن کې، نو دا ګلوکاګان په دې لیور کې چې کوم سټورډ ګلایکوجن دی نو هغه واپس ګلوکوز ته کنورټ کړي او بلډ لیور کې، نو په بلډ کې واپس ګلوکوز لیول های شي. نو ګوره ورته د دې زموږ سره کار څه دی؟ فنکشن ته وګورئ. نو بلډ ګلوکوز لیول دی های کوي، څه چل کوي؟ په بلډ کې د ګلوکوز لیول های کوي. بیا سټیمولیټډ بای کوم چې زموږ سره سمپاتیټک نروس سیسټم دی، نو دا دغه چې کوم دی ګلوکاګان دا چې کله زموږ سره ریلیز کېږي او دی چې کوم دا فنکشن کوي، د دې دپاره دا سټیمولیشن څوک کوي چې یاره تا خوراک نه یې کړي، لوږه راشي. د لوږه چې راشي نو په هغه کنډیشن کې به زموږ سره
ګلوکاګان ریلیز کیږي او ستا د لیور نه ګلایکوجن به واپس کنورټ کوي ګلوکوز ته. نو دا عمل څوک سټیمولیټ کوي؟ ستا چې کوم سمپاتیټک نروس سیستم دی. دا شو زموږ سره د دې که تاسو خیال کړي د دې ګلوکاګان فنکشن که تاسو خیال کړي اکثر انسان وږي او په دغه ټایم کې خلک وایي چې ما په دې ټایم خوراک وکړلی. نو انسان اکثر کوشش کوي چې د خوراک مې څو کتلې خو فرض که په دغه ټایم دته خوراک میلاو نشي او لږ شانتې ټایم تیر شي نو ما تاسو ته ووایي چې ستا سمپاتیټک نروس سیسټم چې کوم دی هغه سټیمولیټ کړي د ګلوکاګان ریلیز. نو چې کله ګلوکاګان ریلیز شي نو هغه بیا لیور ته راشي. په لیور کې چې دی نو د ګلایکوجن کنورژن سټارټ کړي ګلوکوز ته او په بلډ کې د ګلوکوز لیول واپس های کړي. نو एकदम زمونږ هغه لوږه ختم شي. نو که بیا موږ ته څوک خوراک کیم دی نو خلک وایي یاره هغه ټایم تیر شو اوس مې خواته نه کېږي. نو دا وجه هم دی. ټیک شو که نه چې یاره ستا سره چې کوم سټورډ و نو هغه اوس استعمال شو. اوس که فرض که دغه ختمیږي نو بیا به تاته لوږه راځي. ټیک شو که نه نو واپس زموږ سره د ګلوکوز لیول های کوي په بلډ کې. راځو اوس موږ ډایبیټس ملایټس طرف ته کوم چې موږ د شوګر بیماري یادو چې ډېره زیاته کامن ده. صحیح ده که نه؟ نو دغه زموږ سره ډایبیټس ملایټس کې څه کېږي؟ شوګر کین ناٹ بی میټابولایز. نو ته خوراک کې او ستا په خوراک کې چې کوم شوګر دی نو هغه ستا په بلډ کې چې کوم شامل شوی دی نو په بلډ کې د شوګر لیول های شي، هایپر ګلایسیمیا وشي، خو دا سیل ته نه انټر کېږي. صحیح ده که نه؟ مطلب یا خو انسولین پیدا کېږي نه یا انسولین پیدا کېږي خو ابنارمل دی، هغه چې کوم دی خپل فنکشن نه کوي. دوه کنډیشن کې دي شي. نو یا زموږ سره لږ پیدا کېږي. نو څه چل کېږي؟ نو شوګر کې ناٹ بی میټابولایز. نو ظاهره خبره ده نو شوګر به په بلډ کې پاتې کېږي، سیل ته به اډوځي نه، شوګر به اله میټابولایز کېږي چې دا سیل ته انټر شي. نو بیا به د چې کوم دی ګلایکالیسس دغه به کېږي، ګلایکالیسس به کېږي. او مطلب موږ وایو که نه چې یاره ګلوکوز کنورژن انټو پایرویک اسید او بیا فردر چې کوم دی زموږ سره کوم چې ایروبیک ریسپایریشن دی د هغې یو بیله پاتوې د انیروبیک چې کوم دی وجوده نو د ای ټي پي دپاره د انرژي اخیستو دپاره دا عمل کېږي. نو چې اوس فرض که دغه نه انسولین نه نو دا ګلوکوز به هم په دقه بلډ کې پاتې کېږي. نو زمونږ وایي شوګر لیول های شوی دی خو تا ته به کمزوري محسوسیږي. ټیک شو که نه؟ انسان به کمزور. او په دې کې څه کېږي زمونږ سره؟ بله خبره ده یاد ساتئ چې یاره یو خو شوګر کې ناٹ میټابولایز، دویمه خبره ده اینډ کډنی ډو ناٹ ابزارب شوګر، ری ابزارب شوګر. بله خبره ده چې چونکې ایکسس اف شوګر چې کوم دی هغه په کډنی کې ریموو کېږي. نو چې کله په کډنی کې زموږ سره دا شوګر ریموو کېږي په ګلومیرولر فلټریټ کې شاملیږي او د باډي نه ایکسکریټ کېږي. نو چې کله موږ ته د شوګر لیول کمی نو چې کم شوګر ایکسکریټ شو نو د هغې ری ابزارپشن هم کېږي زموږ سره. خو په دې کنډیشن کې خو په بلډ کې شوګر زیات دی نو چې کم په ګلومیرولر فلټریټ کې شوګر ووتو نو اب ری ابزارب کېږي نه، نو دی به چېرته راځي؟ یورین ته به راځي. نو په یورین کې زموږ سره هم شوګر چې کوم دی ظاهر شي، مطلب چې کوم دی په یورین کې هم د شوګر لیول های شي. نو کوم چې ټیسټونه کېږي نو په ټیسټ کې په یورین کې هم شوګر ګوري او په بلډ کې هم خلک ګوري. د بلډ هم ټیسټ کېږي چې خلک وایي چې یاره شوګر لیول پکې څومره دی، په نهره باندې څومره دی، په مړه باندې څومره دی. او دغه شانتې خلک پکې دا هم ګوري چې یاره په یورین کې شته او که نشته. او چې په یورین کې کله رالو نو اټ مینس چې یاره مطلب خطره ډیره زیاته ده، مسله چې کوم دی زیاته ده. ولې چې شوګر چې کوم دی هغه واپس ری ابزارب هم نشو په کډنی کې بلکې په یورین کې شامل شو. صحیح ده؟ نو دا کنډیشن کې ډو ناٹ ری ابزارب بای د څه شی کډنی چې کوم دی د هغې ابزاربشن نه کوي، واپس نه کوي، د ګلومیرولر فلټریټ نه واپس نه رالي بلکې ایکسکریټ کوي. او بله خبره ده چې ایکسس ګلوکوز چې کوم دی لاس ان یورین لاړ شي په یورین کې. خو خبره دا ده چې یورین لاس کېږي نو دا یورین به ځان سره واټر هم وباسي. صحیح ده؟ نو چې ایکسس اف ګلوکوز د باډي نه آوټ کېږي د دې سره به واټر هم چې کوم دی ډېر زیات آوټ کېږي. نو په دې کنډیشن کې سیویر ډیهایډریشن انسان ته وشینده دی وچ انهبټ H2O ری ابزاربشن. او واټر هم ری ابزارب کېږي نه، ولې دا واټر د ځان سره دا ګلوکوز بهر ته وباسي. نو په د یورین مقدار هم سیوا شي. بار خلکو ته چې کوم دی ضرورت محسوسیږي د یورین پاس کولو یوه خبره. او دویمه خبره ده چې د یورین بار کېږي نو واټر هم لاس کېږي او په هغې کې ورسره شوګر هم وځي. خو دا واټر لاس کېدل دا مسله کاز کوي چې انسان ته ډیهایډریشن کوي. نو انسان ته د اوبو کمی راشي، د دې سره بیا کډنی هم ډیمیج کېږي. صحیح ده؟ ګردو ته هم خلک وایي د شوګر د وجې نه ګردې خرابې شولې، هغه هم وجه دی ځکه چې ډیهایډریشن باډي ته کېږي. انسان چې کوم دی خوله وچه به کېږي او د چې کوم دی کمزوري به ورته محسوسیږي. د زموږ سره ډایبیټس ملایټس شو، چونکې دا په بوک کې زیات نه دی ډسکس کړی خو ما سره هسې ایز ا جنرل ډسکس کوم. دا زموږ سره و پنکریاز او د هغې چې کوم دی انډوکراین او د هغې اګزوکراین فنکشن. نیکسټ به مونږ انشاءالله لیکچر ورکو په اډرینل ګلینډ باندې. نننی ټاپک چې کوم دی هغه زموږ ختم شو. تھینک یو. الله حافظ.